دا ګولو شار روډ نه دی دا یې راته بند کړی دی او کوم پی ټی آی موږ کسان چې دي هغه په خپله باندې داره خدمت کوو او دا لار ازادو په لاسو باندې نن راسه بیل څه شتی دی او قافلې را روانې دي دا ډېر چای خلک دي ماشاءالله نیم چې روکا وویله په یو ځل به پې وردو د خیره سکه مرګرو پورا من به ځئ پورا منه په وردی مرغورو هیچ چا څه لانجې مانجې او کیسې چا څه مه کوئ چې څه کوي لاس کې خلاصې نه ماشاءالله غټه کافي ده ماشاءالله دې ده کله کوم ځای پورې روانه ده ښه شهزاده ايوه كينا وتا فرسكل تا كينا كستا كل قبيله ما شاء الله ها ورزي بك پورا من کا ها وا دا زم وطن دي او كل دين سره و بگوچي گوډات کي ها ډټ کي به مقابله کو ډټ کي وره گما اوس چوات کي وان پريمي دا ويل الله ولينو